سرمنشي له لوري په افغانستان کې تر ټاکلې مودې پورې د بهراني ځواکونو پر پاتې کېدو ټینګار. او افغانستان کې د پاکستان پر دوه مخي سیاست نیوکه. په سوریه کې د دغه هیواد له لوري د اوربند اعلان. او د اسرائیل له لوري پر ایران د پټو بریدونو د راپور افشا کېدل. بخون کې مهربان خدای په نامه ساسې پام راړم لا افغاني څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهم خبرونه ته ویاندی مال جواد صافی. ناتو خپل سرتیری د مخکینی پلان پر بنسټ له افغانستان څخه باسي. د ناتو عمومي منشي اندرس فوکراسموس اندې مطلب ته په اشاره سره داسې ګونګسې بې بنسټ او بللې چې ګواکې ناتو خپل سرتیری له وخت وړاندې له افغانستان څخه باسي. نوموړي ټینګار وکړ چې د ځواکونو وتل به د لیزبون د پریکړې پر بنسټ چې په 2012 زیږدیز کال کې شوې ترسره کړي. که څه هم په افغانستان کې د وروستیو ستونزو له راولاړېدو لکه په بګرام هوایي اډه کې د امریکایي سرتیرو لخوا د قرآن پاک سوځیدل، په کندهار کې د بهرنیو سرتیرو لخوا د ولس ملکي کسانو وژلو، او همداراز د افغانستان په بېلابېلو برخو کې د افغان امنیتي ځواکونو لخوا د ناټو سرتیرو وژنې سره د ناټو یو شمېر غړو هیوادونو له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو له وخت مخکې د وتو په اړه ټینګار وکړ. همداراز ولسمشر کرزي هم له ناټو وغوښتل چې له 2014 زیږدیز کال مخکې خپل سرتیري له افغانستان څخه بهر کړي، خو د ناټو عمومي منشي اندرس فوګراسموس وایي چې هغوی به د پخواني پلان پر بنسټ خپل سرتیري له افغانستان څخه بهر کړي. زه درادوم چې ناتو له افغانستان څخه د خپل پوزي او جګړیزو سرتیرو ایستلو ته اثرات ورکوي. ناتو په هغه پلان ولاړه ده چې په 2012 زیږدیز کال په لیزبون کې پرې هوکړه وشوه. د لیزبون په کانفرانس کې هوکړه شوې وه چې د ناتو پوزي ځواکونه به د 2014 زیږدیز کال تر پایه پورې په تدریجي توګه له افغانستان څخه ووځي، خو په دې وروستیو کې یو شمېر لویدیځوال او افغان چارواکي د خپلو خبرو په ترڅ کې د دې غوښتونکي شول چې د لیګ لړۍ د 2014 زیږدیز کال پر ځای په 2012 زیږدیز کال که پشپړه شي. ښاغلی راسموسن په دې اړه داسې څرګندونې وکړې: دا یو نوې خبره نه ده، خو دا به اړینه وي چې مهالویش معلوم شي، ځکه ځینې وختونه دغه مسله داسې انګېرل کېږي چې ذهنونه ګډوډوي. موږ په 2014 زیږدیز کال کې وځو، خو زموږ خون کې به د افغان ځواکونو د روزنې په موخه پاتې شي. د ناټو عمومي منشي ټینګار کړی چې افغان ځواکونه ډېر ژر پیاوړي کوي، او کله چې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي دښمن به له یوې غښتلي ځواک سره مخ شي. همداراز یو طالب قمندان الجزیرې تلویزیون ته ویلي چې له دې وروسته به د بهرنیو ځواکونو پر ځای افغان ځواکونو ته د خپلو بریدونو په موخه لومړیتوب ورکړي. په افغانستان کې د طالبانو رژیم یو اسلامي رژیم نه و. د پاکستان جمعیت اسلامي ګوند مشر قاضي حسین احمد دې مطلب ته په اشاره سره زیاته کړې که د افغانستان د طالبانو مشر ملا محمد عمر د امریکا او طالب ډلو ترمنځ د سولې په اړه رول ونه لوبوي، د سولې خبرې به بې پایلې وي. همداراز نوموړي له افغانستان څخه د امریکا او بهرنیو ځواکونو د ایستلو په موخه د طالبانو له مقاومته ملاتړ څرګند کړ. پاکستانی سیاستوال او د پاکستان جماعت اسلامی ګوند پخوانی مشر قاضی حسین احمد وایي په افغانستان کې د طالبانو پخوانی رژیم یو اسلامی رژیم نه و. نوموړي د طالبانو اسلامی تصورات مردود وبلل او ویل چې په افغانستان کې د طالبانو رژیم نشي کولای ځان د ټول اسلام نمونه یا سمبول وپیژني. په افغانستان کې د طالبانو رژیم یو اسلامي رژیم نه و. طالبان باید له دیني عالمانو څخه علم او پوهه زده کړي. هغوی لا تر اوسه زده کوونکي دي او د اسلامي پوهانو او متفکرینو لخوا لارښوونې ته اړتیا لري. همداراز نوموړي له افغانستان څخه د امریکا او بهرنیو ځواکونو د ایستلو په موخه د طالبانو مقاومت وستایه. نوموړي د دې مطلب په څرګندولو سره زیاته کړه که د افغانستان د طالبانو مشر ملا محمد عمر د امریکا او طالب ډلو ترمنځ د سولې په خبرو کې ونډه ونه لري، د سولې خبرې به بې پایلې وي. تر هغه وخته چې د افغانستان د طالبانو مشر ملا محمد عمر ته د امریکا او طالب ډلو ترمنځ د سولې په اړه ونډه ورنه کړل شي، د سولې په موخه دغه خبرې اترې بې پایلو دي. قاضی حسین احمد له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر وړاندې د شک په څرګندولو سره زیاتوي دا څرګندنه ده چې د امریکایي ځواکونو د وتلو په وخت به څه رامنځته شي. نوموړي ویلي چې طالبان په افغانستان کې د خپلې خوښې د حکومت په جوړولو فکر کوي، په داسې حال کې چې اسلامي ګوند د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ او د افغانستان نور ګوندونه په خپل هیواد کې د یوه منتخب دولت د رامنځته کېدو غوښتونکي دي.
زه د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي توګه د ایران اسلامي جمهوریت پاکستان او ترکیې څخه غواړم څو د ناستو په ترڅ کې جګړه ځپلې افغانستان دی د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته له موجوده وضعیت څخه وژغوري. د پاکستان د جماعت اسلامي ګوند پخوانی مشر له امریکا سره د پاکستان د بیا اړیکو په اړه د پارلمان په تصویب ټینګار وکړ چې امریکا د پاکستان ملګری نه ده او د دواړو هیوادونو ګټې له یو بل سره په ټکر کې دي. نوموړي ویلي چې اسلام آباد د ژر تر ژره د طالبانو پر وړاندې د په ډاګه مبارزې په موخه د امریکا له ملګریتوبه ځان وژغوري. حسین احمد په منځنۍ آسیا کې د اسلامي پاڅونونو له بریالیتوب څخه په ځانګړي توګه په مصر او تونس او همداراز په ترکیه کې د اسلامي سیاسي ډلو پاڅون وستای او زیاته کړه چې نوموړي پاڅونونه په عربي هیوادونو کې د دې لامل شوي چې په سیمه کې دیکتاتوري دولتونه له منځه لاړ شي. د پاکستان د خپلواکۍ ورځ نن په کابل کې د افغان کابینې د یو شمیر وزیرانو، چارواکو او بهرنیو ډیپلوماتانو په ګډون ولمانځل شوه. په کابل کې د پاکستان سفیر وایي د سولې لړۍ او همداراز له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد څخه ملاتړ کوي او ټینګار یې وکړ چې هیواد به یې د افغانستان سره هر اړخیزه مرسته وکړي. په کابل کې د پاکستان د آزادۍ په موخه د دغه هیواد د سفارت له لورې په جوړه شوې غونډه کې یو شمیر افغان وزیرانو، بهرنیو ډیپلوماتانو، په ځانګړې توګه د ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې استازو او همدارس د حکومت یو شمیر اپوزیسیون ګډون کړی و. په یاده غونډه کې په افغانستان کې د پاکستان سفیر محمد صادق د دواړو هیوادونو له اوږدمهاله اړیکو ستاینه وکړه او ټینګار یې وکړ چې پاکستان په افغانستان کې د سولې د پروسې د ملاتړ او د هغه هیواد له لورې له افغانستان سره په مرستو ټینګار. Pakistan is contributing to the development and reconstruction of Afghanistan. پاکستان له افغانستان سره اوږدمهاله ښې اړیکې لري او همداراز غواړو په افغانستان کې د بیا رغونې افغان ځوانانو ته د زده کړې زمینې برابرولو او روغتونونو په جوړولو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړو. موږ افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو له لیږد او د افغانانو په مشرۍ د سولې د خبرو چې د دغه هیواد لپاره اړین دي ملاتړ کوو. په همدې حال کې د هیواد د اطلاعات او کلتور وزیر مخدوم رحیم په دغو مراسمو کې د خبرو پر مهال افغانستان سره د پاکستان د مرستو او ښو اړیکو ستاینه وکړه او د افغانستان د سولې په برخه کې د پاکستان رول اړین وباله. حکومت و ملت بزرگوار پاکستان در اعاده صلح در افغانستان مسلما میتونه نقش با اهمیت بازی کنه و مسلما این نقش به خاطر اعاده صلح در افغانستان، در منطقه و در خود پاکستان به شکل که سزاوار است ایفا خواهد کرد. دا په داسې حال کې ده چې پاکستانی سفیر د افغان کډوالو د تګ راتګ په اړه وویل چې هیواد به یې د افغان محصلینو لپاره د زده کړو زمینه برابره کړي. هغه زیاته کړه چې هیواد یې په افغانستان کې بیا رغونې او نورو همکاریو ته ژمن دی. د ملي اطلاف مشر ډاکټر عبدالله وایي لا تر اوسه هم طالبان د پاکستان حکومت له قوي ملاتړ څخه برخمن دي او خپل فعالیتونه له هغه ځایه تنظیموي. نوموړي د سولې په برخه کې د حکومت په سیاست د نیوکې په ترڅ کې ټینګار وکړ که پاکستان په خپلو ژمنو رښتینی عمل وکړي نو کولی شي د سولې په اړه مهم رول ولوبوي. د ملي اطلاف مشر او د دولت مخالف ډاکټر عبدالله چې د پاکستان د خپلواکۍ په غونډه کې د هیواد په سفر کې خبرې کولې وایي سربیره پر دې چې د افغانستان ډېری خلک د سولې غوښتونکي دي خو یوازې طالبانو سولې ته نه دي حاضر شوي، بلکې حکومت لا تر اوسه نه دی توانېدلی چې په دې اړه یوه ستره طرحه وړاندې کړي او نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه امریکا په دې برخه کې روښانه موقف نه دی لرلی چې نوموړي ستونزې دې د دې لامل شوي وي چې د سولې لړۍ کومه لاسته راوړنه له ځانه سره ولري. دولت افغانستان نتانسته یک طرح جامعی را برای صلح ارائه بده و همچنان نتانسته کوتا آمده از اینکه برای اکثریت مطلق مردم افغانستان اگر 20,000 یا 15,000 نفر در جنگ هستند 30 میلیون نفوس افغانستان که خواستار صلح هستند مصدر خدمت شوه و یک اداره سالم را که عدالت دو برقرار باشه، حاکمیت قانون تأمین شده باشه و مردم امیدوار با آینده باشن ایره ایجاد کنه. د ملي اطلاف مشر د سولې په برخه کې د پاکستان رول مهم وارزوه خو وایي چې نوموړي هیواد په خپلو ژمنو رښتینی عمل نه دی کړی او لا تر اوسه طالبان د پاکستان حکومت له سخت ملاتړ څخه برخمن دي او له دې ځایه خپل فعالیتونه تنظیموي. طالبها بدون حمایت پاکستان اصلا قادر به ادامه فعالیت نیستند
و تمام فعالیت‌هایشان از وجه سازمان داده میشه. در این قسمت کوشش‌های صادقانه پاکستان میتونه بسیار مفید و مهمت واقع شه. په همدې حال کې د طالبانو د حکومت د امر بالمعروف مشر او د سولې د عالی شورا غړی مولوی قلم الدین ټینګار کوي تر هغه چې په پاکستان فشار را نوړل شي پر خپل ژمنو برښتینی عمل ونه کړي. کیدای شي پاکستان باندې فشار راوړي او هغه د صلح د پروسې سره کومک وکړي په صداقت قدم واخلي. دا یو امید ده کنه تر اوسه پورې په هغه پیمانه باندې چې باید دوی قدم واخلي نه ده اخیستی. لا بلوري او شمیر کارپوهان په دې اندي چې پاکستان کولای شي طالبان د سولې خبرو ته اړ کړي، خو هغوی وایي چې پاکستان له طالبانو څخه د یوې الې په توګه کار اخلي. د پاکستان سیمه ییزو سیالیو ته په پام سره ممکنه به نه وي چې د هغوی پر وړاندې جدي مبارزه وشي. په تیرو لسو کلونو کې د افغانستان جګړه په سمه توګه پر مخ نه ده تللې. د کریسچن ساینس مانیټور ورځپاڼې د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو یو نوماند ران پاول په نقل له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو په ژر تر ژره وتلو ټینګار کړی. ښاغلي ران پاول ګواښ کړی که امریکایان خپل سرتیری د همدې کال تر پایه له افغانستان څخه ونه باسي، د یوې بلې لسیزې لپاره به په افغانستان کې پاتې شي. له بل لوري ګارډن ورځپاڼې د یوې افغانې میرمنې له قوله چې په امریکا کې اوسي لیکلي چې په افغانستان کې د مخدره توکو پر وړاندې هیڅ لنډه لار شتون نه لري. کریسچن ساینس مانیټور ورځپاڼه د امریکا جمهوریت پالو یو تن نومان لی لوری د افغانستان د ماموریت په هکله خبر کړی. د جمهوریت پال نومان ران پاول پوینه د تیرو لسو کلونو په اوږدو کې د افغانستان جګړه په سمه توګه پر مخ نه ده تللې. ران پاول د خپلو خبرو په ترڅ کې د امریکا پارلمان ته ګواښ کړی که امریکایان خپل سرتیری د همدې کال تر پایه له افغانستان څخه ونه باسي، د یوې بلې لسیزې لپاره به په افغانستان کې پاتې شي. د تیرو لسو کلونو په اوږدو کې د افغانستان جګړې دوام درلود او په سمه توګه پر مخ نه ده تللې چې په ترڅ کې امریکایي سرتیری خپلو ملګرو وچلي. او که امریکا متحده ایالات خپل سرتیری د همدې کال تر پایه له افغانستان څخه ونه باسي، د یوې بلې لسیزې لپاره به په افغانستان کې پاتې شي. له بل لوري ګارډن ورځپاڼې د افغانستان امریکایي میرمنې فریبانوه چې اصلا د هرات ولایت څخه ده له قوله چې د سره پوځ د اشغال پر مهال خپلې کورنۍ سره د امریکا کالیفورنیا ایالت ته تللې ده یوې تحلیلي مقاله کې لیکي. داسې نه انګېرل کېږي چې په یوې کمې موده کې په افغانستان کې مخدر توکي له منځه لاړ شي. امکان نه لري چې په لنډې موده کې مخدره توکي له منځه لاړ شي او هیڅ کومه لنډه لار شتون نه لري چې په ترڅ کې مخدره توکي له منځه لاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې په امریکا کې د افغانستان د جګړې پر وړاندې مخالفتونه زیات شوي او 90% امریکایانو له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو په ایستلو ټینګار کړی و. جرمنی وسله په افغانستان کې د یاد هیواد امنیتي ځواکونو لپاره مناسبه نه ده ځکه پوځیان یې له ستونزو سره مخ کړي دي. شپیګل جرمنی چاپ مجلې په یوه مقاله کې لیکلي چې جرمنی وسله له څو دقیقو وروسته د مبارزې پر مهال ګرمیږي او د استعمالوونکي لاسونه سوځوي، نو پر همدې بنسټ جرمنی پوځیان نشي کولای چې خپله موخه په سمه توګه ترسره کړي. دا په داسې حال کې ده چې افغاني ځواکونه هم د بهرنیو وسلو له کارکړنې اندېښمن دي. دوی وایي چې امریکایانو یې پخوانۍ وسلې ټولې کړې او نوې وسلې د جګړې پر مهال بندېږي. درنو لیدونکو، دا تر دې دمه کورنۍ خبرونه. سوریه، د سوریه دولت په دغه هیواد کې د اوربند لپاره خپل ملاتړ اعلان کړ. د سوریه په چارو کې د ملګرو ملتونو او عرب لیگ استازي کوفی انان په هغه غونډه کې چې د دوشنبه په ورځ په نیویارک کې ترسره شوه د امنیت له شورا څخه غوښتي چې د اپریل 10 نیټه دی د سولې د وړاندې شوې طرحې لپاره وخت وټاکي. انان چې د امنیت شورا کې چې د بندو دروازو تر شا ترسره شوه ویلي چې د 48 ساعتونو وخت وروسته باید په سوریه کې اوربند اعلان شي. زموږ دولت د کوفی انان د طرحې عملي کولو ته ژمن دی او موږ د کامیابۍ لپاره هغه څه کوو چې توان لرو. سوریه له انان سره په اغېز لرونکه توګه په اړیکه کې دی. دواړه خواوې موخې لري او دې ته ژمن یو څو د سوریې د خپلواکۍ ساتلو په موخه یا د شپږ مادیزه پرېکړه عملي کړو. خو د کوفی انان ډیپلوماتانو د امنیت شورا ته ویلي تر اوسه هیڅ داسې نښې نښانې نه لیدل کیږي چې د اسد حکومت یا د طرحه عملي کړي وي. په همدې حال کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازي سوزان رایس کوفی انان ته ویلي چې بشار اسد باندې د دې طرحې په عملي کولو کې باوري نه دی. هغه همداراز په سوریه کې د تاوتریخوالي د زیاتوالي ګواښ وکړ.
موږ په خوا ولیدل چې ژمنې شوي خو عملي بڼه یې نه ده لیدلې. پس په دې اړه ډاډ موجود نه دی چې اسد به دغه طرحه عملي کړي، ځکه تجربو دا معلومه کړې ده. له بل لوري بشار جعفری له کوفیانان څخه وغوښتل څو له مخالفانو هم په دې اړه د ژمنې غوښتنه وکړي، مګر رای زیاته کړې چې د ښاغلي انان مرستیال له مخالفینو سره جوړېدونکې خبرې کړي او هغوی یې اړ کړي څو د سوریې له لورې د طرح د منلو 48 ساعته وروسته بریدونه بند کړي. د اسد حکومت په داسې حال کې اوربند منلی چې د سوریې د دوستانو په ګډون 80 هیوادونو د دې هیواد په اړه د یکشنبې په ورځ په استانبول کې غونډه وکړه. له دې سره ترکیه ګواه کړی چې د سوریه حکومت د انان د طرح د عملي کولو په موخه زیات وخت نه لري. ایران اسرائیل وایي چې پر ایران یې د فشارونو او اقداماتو لړۍ کمه کړې. امریکایي ټایمز ورځپاڼې د اسرائیلي چارواکو له قولې لیکلي چې دغه هیواد پر ایران د پټ برید کې 10% کموالی راوستی. د اسرائیلي چارواکو د دغه اقدام د یاد هیواد لومړی وزیر هغه اندیښنی ښیي چې ویلی وو چې کیدای شي یا د طرحه افشا شي. د ایران هستی فعالیتونه چې د لویدیځو په وینا پوځي موخه لري، اسرائیل یې له اندیښنو سره مخ کړي. اسرائیلو په دې وروستیو کې په یاد هیواد د برید خبرې ډېرې جدي نیولې وي. په همدې حال کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلاري کلنټن عربي هیوادونو ته په خپل وروستي سفر کې خبر ورکړ چې په دې اړه به د اپریل په 14 د 1+15 هیوادونو ترمنځ په استانبول کې خبرې ترسره شي. خو روسیه وایي چې د یادو خبرو وخت او ځای په بشپړ ډول نه دی معلوم شوی. د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال سرګی ریابکوف په اوسنی وضعیت کې یاده ناسته اهمیت لرونکې وبلله. هغه همداراز ګواښ وکړ چې پر ایران مخکې له مخکې برید به د ښو پایلو د نه لرلو تر څنګ نړیوال حقونه تر پښو لاندې کړي او زیاته یې کړه چې پر ایران هر ډول برید به سیمه زیانمنه کړي. له بل لوري د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وینده ویکتور نولاند شپږو نړیوالو هیوادونو د یاد ناستې ځای او وخت معلوم کړی او دا د ایران کار دی چې ځواب یې ووایي. خو ایران هم منلی چې یاده غونډه به د اپریل په 15 ترسره کړي. عراق عراق وایي په قطر کې د دغه هیواد د ولسمشر د مرستیال پاتې کېدل د منلو وړ نه دي او زیاته یې کړه چې هغه باید د عراق دولت ته وسپارل شي. ښاغلي هاشمي چې د عراق له نظر لاندې دی د دغه هیواد په کردستان کې د څو میاشتو تیرولو وروسته دوحې ته تللی. طارق هاشمي چې د سونی ډلې ځواکمن سیاستوال دی د عراق دولت له لورې په ترهګریزو فعالیتونو کې ښکیل بلل شوی. دا په داسې حال کې ده چې ښاغلی هاشمي قطر ته د خپل سفر موخه د سیمې هیوادونو د مشرانو سره لیدنه بللې او زیاته وی چې ډیر ژر به بیرته کردستان ته لاړ شي. د تیر کال په دسمبر میاشت کې نوری المالکی د طارق هاشمی د نیولو حکم صادر کړ چې دغه کړنې د سنی او شیعه ترمنځ یو لړ ستونزې راولاړې کړې. د هغه د نیولو امر وروسته له هغې صادر شو چې ساتونکو یې په تحقیق کې اعتراف وکړ چې له ترهګرو سره لاس لري. ښاغلی هاشمی د یادو څرګندونو د ردولو تر څنګ له نوری المالکی غوښتي څو د وطن دوسته سیاستوالو له تعقیب لاس واخلي. کولمبیا فارک چې د کولمبیا د دولت مخالفه ډله ده، هغه لس کسه چې له تیرو لسو کلونو راهیسې ورسره برمته و آزاد کړه. دغې ډلې سره برمته شوي کسان چې څلور تنه یې سرتیري او شپږ نور یې پولیس دي، د سره صلیب نړیوالې کمیټې ته وسپارل شول او دغه کړنه یې سوله ییزه بللې. خو د کولمبیا ولسمشر بیا د فارک ډلې دغه کړنه د ستاینې وړ بللې، خو زیاته کړې ده چې یوازې د څو کسو خوشی کول بسنه نه کوي. په همدې حال کې د چارو شنونکي بیا وایي چې دغه کړنه د سولې پروسې ته د فارک ډلې لیوالتیا په ګوته کوي. فارک ډلې ژمنه کړې چې نور به ترهګریز فعالیتونه نه کوي، خو اوس هم ورسره په لسګونه کولمبیایي وګړي برمته دي. امریکا ولسمشر باراک اوباما په شمالي امریکا کې د سوداګرۍ د پرمختګ په موخه د کاناډا او مسکو له مشرانو سره په سپینه ماڼۍ کې خبرې وکړې. د هغوی د خبرو اصلي موخه د شمالي امریکا او کاناډا ترمنځ د نفتو پر تړون څرخېده. د کاناډا له لومړي وزیر استیفن هارپر او د مکسیکو له ولسمشر فیلیا کاډرون سره د اوباما لیدنه د امریکا د براعظم د غونډې چې په کولمبیا کې به ترسره شي دوه اونۍ مخکې ترسره شوه. اوباما ټینګار کړی چې افغانستان بیا رغونې په برخه کې صادرات مهم رول لوبولی شي. دغه هیوادونه د امریکا د صادراتو کلیدي بازارونه دي.
لا بل لوري د سې شنبې پورس په امریکا کې د درې جمهوریت پالو ترمنز برخلیک ټاکون کې ټاکنې تر سره شوې. ویسکانسین، واشنگتن او میریلند د ټاکنو شاهد وو. تر اوسه په جمهوریت پالو کې مخکښ نوماند میټ رامنی هیله ښودلی چې په دې درې ایالتونو کې به هم تر ټولو مخکښ شي. خو د هغه جدي سیال ریکن ستروم هم ورسره په دې ټاکنو کې سیال دی. د دغه ټاکنو بریالی نومان به د امریکا د ولسمشرۍ لپاره د باراک اوباما سره ټاکنو کې چې د روان کال په نومبر میاشت کې به تر سره شي سیالي وکړي. لا بلور د امریکا د کالیفورنیا ایالت په اوکلاند ښار کې په مسیحي مدرسه د نامعلوم وسلوالو لورې برید شوی چې په پایله کې اووه تنه مړه او درې تنه ټپیان شوي دي. خو امریکایي رسنیو راپور ورکړی چې بریدګر یې نیولی خو تر اوسه یې د څېړنو پایلې نه دي روښانه شوي. درنو لیدونکو دا د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه چې د څو انځورونو په وړاندې کولو سره به پای ته ورسیږي. الله مو مل شه. Just still preserved. So you were.